ايش انت شيلاغوك كتا اوان لغت عرفك جولا تازه خبر د ایران او طالبانو ترمنځ جګړه ونښته. د جګړې له ډګره وروستي جزئیات څه دي او دا جګړه په څه رامنځته شوې؟ جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. په نیمروز ولایت کې سیمه ییزې سرچینې وایي چې د دغه ولایت په سرحدي سیمو کې د طالبانو او ایراني پولیساتو ترمنځ نښته شوې ده. سرچینو ویلي چې دغه نښته نن شنبه د نیمروز ولایت د کینګ ولسوالۍ په مکی سیمه کې رامنځته شوې ده. د سرچینې په وینا جګړه لا هم روانه ده، خو لامل یې لا څرګند نه دی. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د طالبانو او د ایران د پولیساتو ځواکونو ترمنځ تر دې مخکې هم وسله والې نښتې شوې دي. په وروستي ځل د یکشنبې په ورځ هم په سرحدي سیمو کې د طالبانو او ایراني پولیساتو ترمنځ نښته شوې وه. په هغه جګړه کې یو ایرانی پولیساتونکی او یو ملکي وګړی وژل شوي او یو ماشوم ټپي شوی و. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان لپاره د ایران ځانګړی استازی او د سفارت سرپرست حسن کاظمي قومي وایي چې طالبان باید په یوه میاشت کې ایران ته د اوبو حق ورکړي. کاظمي قومي زیاته کړې چې اوبو یو طالبان ایران ته نه ورکوي، بیا د ایران لپاره حجت تمام دی او دا یې د ملت د حقونو مسله کیږي چې ایران بیا څنګه عمل وکړي. هغه وایي که چیرې په بند کې اوبو وي او طالبان یې د 1450 کال د تړون له مخې ایران ته نه ورکوي، نو د دې ځواب باید ووایي. د قومي په وینا طالبان پوهیږي که غواړي چې افغانستان کې قوي باثبات او د ټولو خلکو د استازو لرونکي حکومت وي او هیواد ثبات، استقلال، ارضي تمامیت او پراختیا خواته لاړ شي، نو ګاونډیانو سره باید ښه تعامل ولري. د هلمند سیند د اوبو په اړه بحثونو هغه وخت زور واخیست چې د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی طالبانو ته د اوبو پریښودلو په اړه اختار ورکړ. طالبانو د رئیسی په غبرګون کې ویلي چې اختارونه د هیڅ اړخ په ګټه نه دي او باید تکرار نه شي. درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو او وروستیو خبرونو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.